سوکول د بلډ پريشر نوم ورکي سوکول د پختو نوم ورکي سه دې ذهن کې الله تعالی دوه ماده خو دي یو بګي د شر ماده ده بل بګي د خیر ماده ده خو شکر الحمدلله ول مون مسلمانان یو بیا امت د رسول الله صلی الله علیه و الی وسلم یو نرم پیسلې کول په خبره باندې سوچ کول او خبره چاڼول چې پختنو کې جرګه ننواتې اجرا یومات دا لا ژوند دي چې په مونږ په نورو کومونو رش کو په هر به کو او نن مونږ دی حال تر رسیدلی او چې ظالم چې ظلم نه منی کې نو دا غسر سره مرسته ده چې کم زم دا سه شخړی دا سه دشمنی چې هغه کې مونږ را پاسو دز دې دې او شی هوایي ګولایل د کې چې دا غر وې خې را پرو سړی کار کوي نه خبر چې چاته وړه مسلې غټه مسلې د کور مسلې د لاري د کوسي رور سره عزیز سره زه د دې ډیره شکریا دا کوم دا کشران دي خو د مشره کار کوي بل د یو سړی سره شل کې ستړلې دي نو کې یو لدی سپېړ ورګ شل کې سره خپکړل لا سچيږي سکه سپېړ کېږي ډسته خبره دي د الله رضا لپاره مونږ لراړی ان شاء الله تاسو به مطمئن یې مونږ حق الله الرحمن الرحیم د خپل طرف او د خپل کلی د طرف از مونږه چې دی راځي نامه کې سمره ملمانه راغلی دي خاص کر زمونږه د ډي ار سي چې کوم د چرمن صاحب افسر خان المده زمونږه رور د ډیر درون خوګو او نور چې سمره د راځینامې له زمونږه ملمانه راغلي غي ټولو ته زماره طرفه او د دې کلی له طرفه په دې خور نه خوندور پروګرام کې پراتاګو ارکلې وایو او په خیرالي وته وایو رونو تاسو ټول چې نن کوم مقصد یا کوم خبرې له راځم چې وي نو هغه تاسو ټولو ته معلومه را چې زمونږه د یو دوه رونو یو دوه کال نه مخکې سو دغه راغلی وه دشمنی وه په هغه چلی ده په هغې کې د دواړو طرفینو د الله قدر او عزت وکړي چې هغې د جرګې مشران چې کم دنو هغه زومه پکې او ګل افسر دی جان بادر لالا دی او محمد علی دی نور هم چې کم دنو زمونږه کم ملګري دي نو هغوی په دې کې په خپل خپل ځای باندې چې چا پکې کردار ادا کړی الله دې هغه ټولو د اجر ورکړي مین دی افسر خان بھائی هغه ته د الله پاک رحمتونه راوریږي دوه کورنۍ دوه خاندانونه بیا یو کیږي د کم په منځ کې چې د تیر شو دوه کالو یو تنازع وه چې په هغې کې یو کس شهید شوی او دوه 324 دوه زخمیان شوي وو نن الحمدلله د جرګې د مقامی جرګې زمونږ د پنجپیر د هومن رایټس نعیم شهزاد زمنګا شیرالی رور محمد علی لالا جان بادر لالا او د کشان ګل افسر لالا او عمرګر نیمبل چې موږ سره په دې کې کوم کوششونه کا په ټلیفون باندې رابطې وي کاغی کې ملاقاتونه شوي دي دو طرفین له تلی دي منت کړی دی زاری کړی دی الله پاک ته هدایت کړی دی او نن دا میپل جوړ شو چې شکر الحمدلله دا هغوی صلح کیږي او هغوی بیا یو کیږي دا ډیر د خوشحالۍ یو ډیر عظیم محفل دی خبره منعقد کو چې دی مشرانو په محنت او په کوششونو سره دا دور عظیم کار تکمیل ته ورسېدو چې موږ امت د نبی علیه السلام یو دا ډیره د خوشحالۍ خبره ده ډیره د یو فخر خبره ځکه چې مخکې قومونو د دې نه مخکې چې تیر شوي دي چې د هغې نور انبیا علیه الصلاة والسلام وایي به په دې دا به چې په خپلو کتابونو کې دای علماو د دې ذکر اورېدو نه به دا فخر کو چې وګوره داسې یو قوم به راځي کاش چې موږ د هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې وي نن موږ هغه امتیان یو چې په موږ په نورو قومونو رش کو فخر به کو او نن موږ دې حال ته رسېدلي وو چې موږ رور بای سره مشکې ګریبان یو زه د ډی آر سي د پلیټ فارم نه د ډی آر سي چیرمین د ډیسټرکټ سوابای تاسو ته دا یو وړوکی غونډه کې پیغام درکوم چې دا جرګه د پولیس په اډ کې جوړه شوې ده الله جوړه شوې ده په مختلفو تحصیلونو کې په څلور وړو تحصیلو کې موږ سره دی ده کې د پولیس په اډ کې په تاڼو کې یو داسې حالونه منعقد شوي دي که چاته وړه مسلې غټه مسلې د کور مسلې د لاري د کوسي رور سره عزیز سره حساب کتابي کاروباري د بار ملکونی د دې ځای او په هغې ستاسو خوشحاله جوړیږي او تاسو په یو بل سره مشک غریبان کیږي لا سچيږي سکه سپېړه کیږي ډسته خبره دي د الله رضا لپاره مونږ لراړی ان شاء الله تاسو به مطمئن یې مونږ حقدار له حق ورکو بیا دا غي روغه کو تسبیه کو غړبړ ورکو ملاوو
او خوشاله خوشاله کور ته رالیږو. که داسې کشاله چا سره هم راځي اجتناب وکوي د ډز نه راشئ د خپلو مشرانو ته ووایئ که دی نه حل نه شوه نه موږ له راشئ. که چا ردی پایده لیدلی چې ردی فایده شته چا چې هوایي ډز وکړو که دله جیب له پیسې راځي که دله د واده کړی جیب کې ساچئ کله دله د محلې یو کس داد ورکوي دله دې اپریشیټ کوي دله اوګړه بئ چې رستا ټوپک خو ستا تماچخه وه نه راشئ ما ته ووایئ. اسمان په ډزو ویشتل دي ګناه ډېر دی ثواب یې نشته موزر بیا سایډ ډیفیکټ دار چې په شاه منصور کې د ګل په شان یو ماشوم ابلس په هوایي پایرنګ کې ولګېد په کوټه کې یو ماشوم ولګېد په بامخیلو کې یو هلک ولګېدو نه غم په خادی په غم سره بدله شوه یقینو که هغه میندې تر اوسه پورې جاړي په یو معمولي انا مانې په یو معمولي ضد مانې خپل رور سره خپل بایي سره تاسو مشک گریوان شوی خیر دغه د اوګه لګه کته کړه نو دا د حدیث شریف مفهوم دی مفتی صاحب بار دی تاسو ته تشریح کی چې چا څوک په حق یو هغه یو هغه معافي وکړه هغه درگذر وکړو پر ورځ به قیامت زمانه راشي د هغه هغې بدل لیوالي هغه عزت او ذلت ورکولو والا صرف الله پاک موږ د الله تعالی په کتاب قسم کوو موږ خپله دشمنی ختمه کړله آینده به د وروڼو غوندې ژوند تېرو او یو بل ته پټه په ښکارا په خپل لاس یا په پردي لاس هیڅ نقصان نه رسو الله هم کامیاب مهرباني دا پختون قام چې دی نو دا یو تاریخي قوم دی پختون یو تاریخي قوم دی خو بدقسمته دی جګړې جنګونه که پردي او که خپلي اول پردي جنګونه رالو دلته د روسه د امریکې مقابله وه نو هغې پښتنو له راړه او پښتانه پې ټول چې کوم دی نو هغه پښتانه پې دل کړی شو افغانستان ټول روان اجاړ شو دلته کې زمونږ هم چې کوم دی نو جومات او حجرا سکول او هیڅ شی چې کوم دی نو هغه دغه پاتې نه شو نو دا بدقسمتي ده خپلو کې موږ د یو بل ګریوان ته لاس اچولی خو دا یو خوشبختي ده چې پښتنو کې جرګه ننواتې حجرا جومات دا لا ژوندي دي نو هغه جرګه راپاسي عزیزان راپاسي او دا چې د چاش خړې نه هغه واره کړي دا یو ډېر ښه صفت دی دا عزیزان راپاسي او هغه شخړه واره کړي موږ ټولو له پکار دي چې کوم ځای هم داسې شخړې داسې دشمنۍ چې هغې کې موږ راپاسو نو په دې کې چې چا دا نومونه واغستی شو چې دی پکې ستړې وکړه افسر خان بچی زمونږ د صحابه شیر علي خان ګل افسر او محمد علی نو زه د دې ډېره شکریا ادا کوم دل له خدای پاکو د دې اجر ورکی الله پاک دې له توفیق ورکی چې دغه شانتي یو دوه خپه شوي کورنۍ او کلی ځکه چې یو خاندان په جګړه شي نو کلی ته نه جوړ شي ځکه چې دا یو بلا رشته داران ټول خپل خپل یو ځای شي بیا نو دا الله پاک هر چا له دا دغه نه ورکی خو یو صلاحیت او یو حیثیت چا کې الله پاک پیدا کی چې هغه خپل وخت خراب کی بغیر څه لالچه بغیر څه پښتو بغیر څه برخې او اگر ولګي او یو دوه ورونو ته ونښلي د الله د رضا لپاره نو چې کله خبره د الله د رضا لپاره راله نو هغه خبره هم سمې خوري ځکه چې دې کې څه لالچ نشته چې کومه خبره کې لالچ وي هغه سمې نه خوري زما وروڼو موږ هم زموږ یو تنظیم دی هیومن رایټس موږ په هغې باندې کار کوو موږ د ورځې کم از کم دوه درې څلور روغې کوو زموږ په شاه منصور کې په شاه منصور انټرنیشنل هسپتال په بیسمنټ کې زموږ دفتر دی او زه د هغې جرنل سیکرټری ما زما نور مشران ناست دي مطلب دا دی چې دا بې لوسه او بې دغه موږ دا لګیا یو موږ دا خدمت د خلکو کوو چې چاته څه مسلې نو هغې کې موږ ناست یو باقاعده هغه مسلې موږ حل کوو زما وروڼو دا دې معاشره کې نن سبا
ډیر وبایي مرزونه راغلي دي پاره کې آیستی پاره کې پاوډر دی پاره کې چرستی پاره کې تماچی دی پاره کې ټوپک دی پاره کې ځوانان بیلاری شوی دی موږ پاره باندې هم کار کوو خو د دې فورم د موږ دا خبره کوو د هیومن رائټس د جنرال سیکرټری په حیثیت باندې او د ما مشران ناستی چې په خپل ماشومان باندې په خپل الکان باندې لاس کیږي بعد د مازیګر نه مپری دی د تیاری په ټایم کې مپری دی ځکه چې دا دغه ملونه چې دا کومه ملونه ما یاد کړو دا هم په دغه تیارې په دې ماښام کې چې کوم دا سرګرمۍ دا کیږي موږ هغه خلکو ته د دې فورم نه دا پیغام ورکو چې کوم خلک دا راړي او دا خرڅوي خدای صحت دې ذهن کې الله تعالی دوه ماده خو دي دي یو پکې د شر ماده ده بل پکې د خیر ماده ده وهديناه النجدين ما تاسو دواړه لارې خولې دي الله فرمایي نفس هم الله تعالی چې پیدا کړي دي نو یو نفس اماره ده چ هغه انسان توي چې بغاوت وکا سرکشي وکا او دویم نفس لوام دي چې انسان د دند نه ملامت کوي چې د سکه دا سملار دا روان لار دی په خپل دند نه تواز کوي شیطان هم الله تعالی پیدا کړي چې همیشه روانه کوي بل کار دا غنشته دي خو یو لاک د پاس انبیاء کرام علیهم الصلاۃ والسلام دنیا تر علی گلی دي او دیر سی پاره قران پاک هم دنیا تر علی گله دي دا عقل نکارا غسل نرم پیسلے کول په خبره باندې سوچ کول او خبره چاڼول په دې بتا تم پیدا دي معاشره ته بم پیدا دي د لیوانتوب پیسلے د جذباتو پیسلے د تیارې پیسلے د پټو سترګو پیسلے او د ناپو خلکو پر رائے باندې تک پاغه پیسلے دا بربادی ده او تباہی ده د ظلم مخنیوي کول مظلوم سره مرسته کول او ظالم چې د ظلم نه منې کې نو داغه سره مرسته ده داغه تا د تباہی او د بربادی نه بچ کو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای ظلم به د قیامت پر ورځ تیارې به ظلم یو یاد کو تیارې ګڼ یاد کړي داغه وجه ده چې جرم معمولی ده یو کس جرم کوي خو داغه اثرات په معاشره باندې پریوزي یو سړی دی چې خپل پیسې سودې او خپل وجود خرابوي نشه کوي عزت هم نفرت کوم عام معاشره هم نفرت کوي خو ګاونډي ریږي وي زما بچې به سره کینی خوب پیدا شه معاشره کې ډز دې دې وشي هوایي ګولایل ته چې د غر ویخ کې راپریوزي سړی کار کوي نی خبر هلته کې ظلم وشو بل د یو سړی سره شل کسه تړلی دي نو که یو لدی سپیڑا ورد شل کسا دی خواپا کرن نو دا یو سپیڑا بنی دا با شل سپیڑی دی قیامت پرن دا دیو این اخپل اخلاق او کردار دا برابرول او دا سمول عالم سره که ناصر او دا غن دینز دا کول بزولیات پر خودل نبی اللہ تعالی قرآن پاک کی مبذر آگا چاہتے ویلی دی چاہتے شیطان پلا رزی ان المبذرین کانو اخوات شیطان زا پا آخر کے تا دی دوار فریقینو د دې لپاره د الله تعالی نه بس استقامت سوالم کو الله تعالی دې له بدی په صلیب باندې اجر ورکي خسته په صلی بر وخت په صلی دا د قوم د لپاره د ګټي په صلی وی دا د دې خاندان دا د ګټي په صلی دا او دا د رښتیاو په صلی دا او په دې باندې باقی خاندان دا بچ شو دا آباد پاتې شو نو جنگونه همیشه تبعی وروړي موږ ته بار امن پکار دی خوشحالی پکار دا روزگار پکار دے دشمنی سر نہ امن شتے نو سر روزگار شتے نو سر عزت و احترام شتے تو اللہ تعالیٰ دی منگا اتاسو دے جنگونو جگڑونو ساتی دشمنونو پامان کی